Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajmain. Garam katun ko program ke har kali wayu study mashi wayu salamuna peshku Rabbil Alameen zamun ustaso da lidal aur dal wayal aw da har sa'i pakhpal loy janab ke da khpal raza da para qabul o manzoor farmay. Dosano حجر اسود شریف چکله هم مسلمانان عمره تلاشی حج شریف تلاشی او دارنګ طواف کوي نو مسلمانان آغاز د حجر اسود شریف د خپلولو نه او یا د سلام نو کی او و چکرې پوره کی او په وړو زلو چکرو کې په ابتدا کې او د اوم چکر په انتها کې تقریبا اتزلې مسلمان سلامم کوي او کا مکمل شي حجر اسود هم خکولی حجر اسود یو کانه دی حجر اسود یی تور کانه حجر اسود د خکولولو په حواله سره نن حدیث مبارک ارس کوم د دې لپاره چې موږ ته هم یو برکت ملاو شي او زموږ ډیر کتون کی عمره لا روان دی عمره لزی او زموږ ډیر کتون کی داسې جتلی دی نو غوی به د حجر اسود شریف په فضیلت نه انسان ځان به خبره کی اور سره یو اهم قریبه قریبه مسله هم ارس کوم دا غینه هم با خبرتیا ضروری ده دوستانو حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ارشاد پاک دی حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ روایت کی چې دا حدیث مبارک امام احمد پخپل مسند شریف کی او امام ابن ماجه پخپل سنن کی او امام ترمذی هم پخپل سنن ترمذی شریف کې دا حدیث مبارک نقل فرمایلی دی عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ارشاد فرمای چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی یاتی هذا الحجر یوم القیامت یاتی هذا الحجر یوم القیامت راضی به دغه حجر اسود شریف په ورځ د قیامت باندې له عینانه چې دغه حجر اسود د پاره به دوه سترګې وي نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای یبصر بهما او په دغه دواړو سترګو باندې به لیدل کته کوي ولسان ينطق به او حجر اسود لب الله پاک یو جبه ورکی زبان بوله ورکی ویش او په دې باندې به خبرې کوي او خبرې به څه خبرې وي ویشهد لمن استلمه بحق او هغه چا شفاعت پکئی او دا چا سفارش پکئی چې کم یو انسان د دغه حجر اسود شریف استلام کړي دی خپل کړي دی سلام ورته کړي نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې چا د حجر اسود استلام کړي حجر اسود خپل کړي دی نو دغه حجر اسود به ورځ د قیامت باندې اي خلکو د پاره شفاعت کوي چې کم خلکو حجر اسود شریف خپل کړي وي دوستانو دا حدیث مبارک د حجر اسود د خپلولو په حواله سلام په کتابونو کې بالکل په فرنٹ باندې دا حدیث مبارک موجود دی خو امام موتا امام مالک رحمت الله علیه په خپل کتاب موتا امام مالک کې دغه حدیث مبارک لک پس منظرم ذکر کړي او لک وضاحت هم کړي اصل کې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یو ورځ حجر اسود شریف ته ودرېدو او حجر اسود شریف خپل کو کان یقبل الحجر ویقول عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ حجر اسود تا خطاب کوي خبر اتره وسره کوي خپل کو اغینه بعد ورتا ارشاد فرمایي ورته دا فرمایي حضرت عبد الله عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ انی لاعلم انک حجر لا تضر ولا تنفع اے کانیا اے حجر اسود تنه چاله فایده ورکول شي او چلا نه چاله نقصان ورکول شي خو غزه تا کولم ولولا انی رایت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقبلک ما قبلتک کچره ما نبی پاک صلی الله علیه وسلم نو لیدلې چې ته خولولې نو ما به چرتم ته نو خول کړي خو زه ستا اے حجر اسود زګه خولوما چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم ما لیدلې او چې هغه به تخولولې لہذا زه د اقتدا د نبی پاک صلی الله علیه وسلم تابعدار او اتباع د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په صورت کې اے حجر اسود ستا خولوما نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمان علی شان متاستو مخکې وړاندې کو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې کلا د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دا خبر واوریدا چې اے حجر اسود نه چا د فایده رسول شي نه چا د نقصان رسول شي
کچری ما نبی پاک مبارک نو لیدل چې تیخ کولولی ما بم چرته تنه وخ کول کړي زګه چې نه فایده ورکې نه نقصان او زه چې تاخ کولم د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په سنت باندې عمل کوم اتباع کوم تابعداری کوم اطاعت کوم حضرت علی شریف خدا رضی الله تعالی عنہ ورته ارشاد فرمایي اے عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ما د نبی پاک صلی الله علیه وسلم تفصیل پکې ډېر زیات تیمنس کې آیاتون مبارکه او حضرت علی رضی الله تعالی والا جات ور کړی لوی تفصیل بیان کړی خو زبا دغه حدیث مبارک چې کوم مخکې ماوډان دکو دا حدیث مبارک حضرت علی رضی الله تعالی عنہ عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل چې عمر فاروق تاسو دا خبره چې کومه چې تنه نقصان ور کولې شي کانیا او نه فایده ور کولې شي نو دا خبره ما په سوچ باندې درست نه ده وجه دا ده چې ما نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک نه اوریدلی حضرت علی صاحب حضرت عمر فاروق صاحب ته ارشاد فرمایي چې ما د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک نه اوریدلی دي چې ورځ د قیامت باندې به دا کانه راځي او د به دوسترګي وي پاغه باندې به لیدل کوي او یو به جب وي پاغه باندې به ویل کوي او دا غي خلکو د پاره به سفارش کوي گواہی به کوي چې دا غوی په ایمان باندې دا غوی پر اتک باندې به گواہی کوي چې کوم کسانو دا خپل کړي دي او د کوم کسانو د دغه حجر اسود شریف استلام کړي دي نو حضرت علی شریف خدا رضی الله تعالی عنہ چې کلا فرمان علی شان د نبی پاک عمر فاروق تا رضی الله تعالی عنہ ته او فرمایلو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې زه الله په حضور کې پناه غواړم د هغه قوم نه چې زه په قوم کې اوسېږم او ما سره ابو الحسن یعنی حضرت علی شریف خدا رضی الله تعالی عنہ نوی یعنی زه هغه قوم کې سره اوسېدل نه غواړم زه هغه قوم نه پناه غواړم چې کوم قوم کې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ نو اوسېږي دې طرف ته اشاره وکړه چې ما خو اوسه پورې دا سوچو چې دا کاڼې څه چاته فایده نشي ورکولی چاته نقصان نشي ورکولی خو لیکن حضرت چونکه دا حدیث مبارک عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ اوریدلی نه و نو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ دا حدیث مبارک ورته بیان کو چې دا کاڼې حجر اسود شریف دا نفع هم ورکوي نقصان هم ورکوي فایده هم ورکوي او دغه شان دی خسران هم ورکوي او بیا د نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمان علی شان ورته ارشادو فرمایلو چې نبی پاک مبارک فرمایي ورځ د قیامت باندې به دا حجر اسود شریف د خلکو دپاره شفاعت کوي دوستانو دا دوه قسمه احادیث مبارکه ما ستاسو په جناب کې په حواله جاتو سره وړاندې کړل د دې دپاره زموږ څومره کتون کې دي ماشاءالله عمرې ته ځي او دارنګي حج خلکو به ډېر کړی وي او دارنګي خاص کر زنانه استلام کوي او بیا په خکولولو کې ورته ډېر زیات تکلیف وي او سړی هم زیات کوشش کوي چې حجر اسود شریف مونږه خکول کړو دوستانو د رب العالمین کرم نوازی ده د رب العالمین فضل او کرم دی چې مونږ ستاسو الله خدای پاک په ډېرو سیزنو کې خیر او برکت خدای تر دې پورې چې یو کاڼې دی خو لیکن چې الله پاک ولا فضیلت ورکړي الله پاک ولا کرامت ورکړي الله پاک ولا شان او عزتونه ورکړي دي نو بیا د انسان د هغې سیزنو کې سوچ او فکر نه کوي بلکې د اسلام تابعداري کوي دوستانو یو اهم چې کوم مسله ما په ابتدا کې وړاندې کړه چې زه به تاسو ته یو اهم مسله بیانوم حجر اسود په حواله سره دا مسله تاسو ته زه بیانوم پلان باندې یو کالر انتظار کوي هغې سره خبرې کوم او بیا چې کومه اهم مسله ده د حجر اسود د شریف د دغې څپولو چې کوم ثواب دی انسان حاصلول غواړي نو په دغې حاصلولو کې د یوې خبرې ضرور احتیاط کول پکار دي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام خورې سو کم زینا جی نازلی خبرې کوم د نوخار نه نازیا نازلی او جی څنګه مولانا صاحب تاسو پروګرام ګورو ډیر زیات مو خوښته نمبر مو ډیر زیات په مشکله سره ماته ملاو شو جی خوراکه اوس بس ویل غواړم جی تاسو نه مې داته پوسکولو مولانا صاحب زمونږ رور دی د وو خوریان یو رور دی امو بهر لګلې تقریبا سو واته لکه روپۍ باندې اوس ان تک تقریبا هغه یو کار شې د دکې زونه نه لګي هغه وی چې بازار اعظم او اعظم نو یو خو مې امي وای چې صدا ته وظیفه راکړي چې راکان حالت ضرور لګي او دوی ما خبره تا چې هغه الته کې جاب چې کوم دی باقي ټول لکان تر دور څو غنټو مې راو دي د دې چې تیری تر څو پورې تو غنټو ور کړی دي نو دا امي مې کو نه نه پات نه دی ویلي نو مهرباني کوي تا ته وظیفه ور تور کړی چې لکه کو نه نه پات نه دا چې زما امي په خپل کولې شي او دوین سوال مې دا مولانا صاحب زما خامن دی د اغه یو بل خزم ده کنه نو زه امی کروسی کوم دا زما روز زما ساتي او اوسې کوم زه امی کرا
او زما ته کوم خاون دی هغه خبرې خزه سره وی جی نو هغه وی چې بچی په تیادوم نو هغه د دینم بالکل سایټ ته دی بس صرف ما کله 2000 کله 8000 کله 15000 دا څه به ډیره خرچه راکی زما یو ماشوم هم دی او باقی چې کوم دی نه راضی ده ته مشکل دی یو ځل نیم غنټې نیمه تراشي نو درې کال او شول زه امی کنه ایم داسې نو بس ما خو ولډې زیات صبر وکوس نو وی چې زه په خپل تعلیم یافته نه ولې دا کومره به دا حکم نو مولانا ته بغي مرزي نه ده خو زه دیم چې څه ټیچینګ وکم چې دا ما ساتینه نو دا لږ ډیر خرچه دا خو زه خپل ماشوم لګټه دې شم کنه نو ما دا تاسو کول چې آیا لکه دا جایز خبره ده چې دا ما ساتینه او زه خپل ځان لپاره لکه دې اجازه نه بغیر جاب کوم دی واره کې راته لکسو وای جی ٹھیک شو جی جی خوراکی سے تاثر خبر ہے تر کو ما کتن کچھ کم مسئلہ روانہ کڑی ہوا چھ حجر اسود شریف دا خکولولو س فضیلت اغی او پس منظر ما تاستہ وڑان دی کو دا حدیث مبارکہ و پرانا کی خو لیکن چکم اہم مسئلہ دا او پکتلو باندے مشاہدہ باندے اخکار شوی دا چھ حجر اسود شریف خکولولو کی مسلمانان انتہائی دو سیزونا دا ہلاکت والا کارون نہ کئی دو سیزونا ڈیر بے ضائع کارون نہ کئی یو خدا چ اللہ د کور بے حرمتی حجر اسود شریف سپولو کی خکولولو کی کی گی انتہائی بے حرمتی کی گی اگے منظور نہ بتا سو پخپل استر کو باندھ دلی دا اللہ پاکور اس دغے مستحب عمل دا پارا چ حجر اسود شریف منگ خکول کو دا یو مستحب کار دے مستحب کار دا پارا منگا دا اللہ پاکور کی سمر زیات د الله پاک د کور به حرمتی وشي زمونږ نه به ادبی وشي زمونږ نه او یو قسم ته د ګستاخه حدود ته مونږ ورسېږو یو مستحب کار ده پاره نو گزارش کوم چې حجر اسود شریف د خکولولو ډیر فضایل دي لکه څنګه ما لګوډان نکړل د دین علاوه ډیر زیات روایت موجود دي خو لیکن زمونږ استادو د الله د کور د آداب او اخلاق کی پوره پوره خیال ساتل پکار دي دویم نمبر چې کوم نقصان دی اغا با هم پا لندو الفاظو کی بہنو میں یو کال بوالو السلام علیکم ہلو جی دمو پیچھے تین چی دیر خلق ہوئی چی پر میری سازر ماندی مجھ نکی گی سو ہوئی چی کی گی ما چی دلی غرات لگو کی خجی تاسو خور سو کو دا کم زینا سوات نا ریحانا ریحانا جی خجی زر نور پوئی شما سوال بسوال بانے غالباً نمبر بند شو دویم نمبر چې کوم نقصان دی د حجر اسود شریف په خکولولو کې هغه دا دی چې موږ نورو مسلمانو له تکلیف ډېر زیات ورکو د الله په کور کې د خانقاه شریفې نه مبارک محترم او معزز خو نشته په هغې ځای کې موږ مسلمان له دیکې ورکو تکلیفات تر دې پورې چې د یو بل د خپو نوکان سره ولګي وینې ته انسانان نه روانې وي زنانه په منځ کې راشي هغې ته زور ورشي پختو ته زور ورشي بدن له زور ورشي هډو کې پکې مات شي لاسونه پکې مات شي د دې حواله سره یو حدیث مبارک ز عرض کوم نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک حضرت سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته ارشاد فرمای نبی پاک مبارک ورته فرمای یا عمر اے عمر فاروق انک رجل قوی تلګ زورور طاقتور او د بدن برابر شخصیت لا تزاحم علی الحجر تا حجر اسود باندې مزاحم کیګه ما حجر اسود کې چې کله خلک موجود وي غنه موجود وي رش موجود وي تب زور باندې ځای پکې دننه کوما ولې فتؤذل ضعيفا دا سينه چې چرته حجر اسود شریف په کولولو کې ضعیف باباګان بابېګان بډېګان راغلي وي اغيله چرته ته تکلیف ورنه کې ان وجد تخلوتن فاستلمه کچره یوازې یوازې حجر اسود شریف او ویني نو ورشه او خولې کا هو کچره رش په موجود وي نو نبی پاک مبارک ته فرمایي چې ته زورور او باډي ور شخصیت لہذا تا د وجنه چرته ضعیف تا چرته انسان تکلیف پیخنشی و الا او کچره یواز مقدر ته ملاو نشوا سمنا فضیلت والا عمل دی خو نبی پاک ته فرمایي چې یواز مقدر ته ملاو نشوا و الا فاستقبله وهلل وكبر نو بیا ته استلام او کدلری نه سلام او کا او تکبیر وایا او تهلیل وایا د دغه روایت نه معلومی کیدا چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک مونږ ته د حجر اسود د خکولولو د فضیلت سره سره د الله د کور کې د الله د بندگانو د خیال ساتلو حکم هم فرمایلی دی ډیر کرات او مرات باندې د خلکو لاسونه مات شوي خپې مات شوي دي
پختې ماتې شوې دي پختو له زور ورغلی هم دغه شان دي نور داسې وینې په نظر باندې راغلی دي ډېر تکلیفاتو سره خلک مخامخ وي نو گزارش کوم چې موږ حجر اسود ضرور خپلول پکار دي دغه فضیلت چې کوم ماته سب جناب کې وړاندې کو دا م حاصلول پکار دي خو لیکن د الله تبارک تعالی د کور حجر اسود په خپلولو کې پوره پوره خیال ساتل پکار دي او ور سره د الله په کور کې د الله د بندگانو پوره پوره خیال ساتل پکار دي رب العالمین زموږ استادو د حجر اسود شریف استلام نصیب فرمایي د حج په صورت کې هم د عمره په صورت کې هم او محض اسی د طواف په صورت کې هم او کوم زموږ کتون کې روان دي الله پاک د خیرونو ول ورکی برکتونو ورکی سوکتلی دي الله پاک دې په خیرونو برکتونو باندې کورونو تراوسه کې او ډېر کتون کښتا چې هغه بے وسدی او دغه لوی مناظر نشی لیدې پښوند کې الله پاک د خیر اسباب برابر کی او بار بار د ګناګار سترګو ته د الله پاک مونږ ته د حرمینو شریفینو زیارت سره د ادب او احترام نصیب فرمای السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوک کم زینا سوک د سوات نه نومان وای څنګه یې شکر دې چې د ښه وای کنه سوال غواړ نومان دا کوم مسلو دا زمون وایف ته کنه جی هغه چې یا د شکو د کیګ یا د سترګې بندې نو هغه ته سمار نظر لازم نه کمار ورته اختیاري دا د اوسې له کمار دې په ما بسر روان دي جی او یا چې د شپې د ټول کې نو چې څنګه سترګې باندې ګلوم دا په مشه لکه چې ما ته په مو وسه ولا ما یا چې شي چې څنګه سره کوي کنه جی او د بشونه ډېر یریږي جی نو دا څه دي چې شي څه وځه جی او دې دا مو فلوه ټیک شو جی موږ سره بل کالر دې په لاین باندې السلام علیکم جی مفتی صاحب وعلیکم السلام جی څنګه یې فضل قادر خبرې کوم جی فضل قادر سب څنګه خیر جی خیر مولانا صاحب دعا ته ډیر کوم څه تکلیف ته بس خدای پاک دا جمله ټول تکلیفات سره زمونږ حل فرمایي جی دا زمونږ لکاندي درې لکاندي دا ما دې صحیح رښتو سبب نه جوړيږي څنګه درې لکان څنګه دي رښتو سبب نه جوړيږي ډیر وخت چې جی وځي ټیک او رښتو سبب نه جوړيږي جی سنو مونې دي لکانو لکانو مونې یو خپل نوم دی اسمان خان سنو م اکمل خان اکمل خان او یو اکبر خان دی اکبر خان خجی او یو سکندر خان جی بابا جی زر ټوپای کوټی کلی خجی ټوپای کوټی کلی دی او کوټی کلی ټوپای کې د کوټی کلی او بابا سره کوټه یو کلی جی مونته کې بابا خجی دا ثوابه کنه او صاحب خو ضلع نه کړی او صاحب خو غټه ضلع ده داس ته بالکل مفتی صاحب دوا ته مسکی ډیر کوم ته څه وظیفه یا څه ولیکا او بالکل ولې نه پاندې دې کو جادو دې سو دې نو سو وایي وکړه ز الله پاک برحم فرمایي ٹھیک ته جی جی سر وظیفه را تاسو ته ځکې او بالکل ولې نه جی تاسو انتظار کوي ډېرې وظیفه خاجی رب شو کالز کې زمو سره اولنې کالر وا نازلی د نوخار نه وجبار ملتم رور تله دی او غالبا د وو خویند یو رور دی او الته وزړه تنگ دی اول خو دا پکارو چې دومره خویند رور بار څوک نلګي کور کې ځان سره ساتي د دې وجه نه چې مورم پزړه را جوړ وی او کار روزګار خدای پاک دلته مور کول شي او بهر مور کول شي خو بهرحال اوس دومره لوی کار شوی دی نو د دې د پاره به تاسو عقیده پاره وظیفه وکي او غویته هم وایي چې کا کول شیخه خبره کوي تاسو ورته وکي یا قدیر او یا عظیم او یا قدیر او یا عظیم دا وظیفه بولا 1100 مرتبه کوي الله پاک به زرم طاقت ورکی الله پاک به د ډیرو کارونو د کړو قدرت ول ورکی ان شاء الله د مخلو د مینه بعد دوباره راځو دوستان یو زلبیا پروگرام کې السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته نازلی خور دویم پښتنه دا وکا چې زه خاوند خزه یعنی ما د خاوند بل خزم شته دی او اغیله حقوق پوره ورکې مال حقوق پوره نه را کوي
په دې حواله باندې مال لګي ډېرې پیسې راکړي نو هغې باندې زما او زما د بچي ګزاره نه کېږي زه هغې د ایجاد نه بغیر ټیچنګ کولی شم او که نه اصل کې دا خبره ده نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمایي چې کله یو خاوند د دوه ښځې وي درې ښځې وي شریعت کې څلور ښځې جایز دي برابر برابر حقوق نه ورکوي نبی پاک صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي ورځ د قیامت باندې به دغه انسان فالج زده را اوچتېږي یو سایډ باندې به فالج وهلی وي دا د داسې کس دپاره عذاب دی دویم نمبر چې کومه ستاسو مسلې سره کوم تعلق لري یو هغه چې ناجایز کار کوي نو ښځې له نه دي کا په کار چې هغه په خپله باندې یو ناجایز کار وکړي او ناجایز کار مطلب دا زما مقصد او غرض د دغې ناجایز الفاظو نه دا چې تاسو د هغه ایجاد نه بغیر کم کار کوئ هغه ستا حقوق نه پوره کوي نو د هغه نه پوره کېدو مقصد دا کله هم نه وي چې بیا د هغه حقوق به ښځه نه پوره کوي او د ښځې په حقوقو کې د خاوند په حقوق کې دا په ښځه باندې چې بغیر ایجاد نه به چرته نه ځي اوس که چېرې هغه تاسو له په لږې پیسې درکوي په هغې باندې پوره ګزاره نه کېږي نو تاسو د یو قسم ته د عدالت په ذریعه باندې جرګې په ذریعه باندې دارنګې د کور کلي د وطن چې څه رسومات په دې ذریعه باندې د هغه نه د حق مطالبه پکار ده هغه نه د حق مطالبه پکار ده نه دا چې هغه د ستا حقوق نه پوره کوي نو ته د هغه بیا حقوق نه پوره کوي نو داسې په هغه په نافرمانۍ کې الله پاک او د هغې رسول پاک صلی الله علیه وسلم به طرف نه به تا ته هیڅ قسمه ایجاد ته نشته دی البته که چېرې بیا داسې وشي چې جرګې هم وشي هغه بیا ظلم او زیاتی کوي نو بیا د هغې چې کوم صورتونه کېدای شي د خولې صورت وي خدا نه خواسته داسې صورت الله پاک نه راولي یا د طلاقو صورت راتلی شي خو که چېرې څو پورې ته د هغه نه د حق مطالبه کولی شي نو د هغه نه به د خپل حقوقو مطالبه کوي او بعضې خبره یو خبره ایډ کومه مونږ سره کالر هم دی خبره دا ایډ کومه چې بعضې اوقات مثال دوه ښځې وي یا درې ښځې وي بعضې سیزونو مطالبه د خاوند نه یو ښځه ډېر کوي بل کم کوي یا دواړو ته ډېر کوي خو لیکن بعضې سیزونه داسې وي چې اسلام هغه د ښځې په حقوق کې نه شمار کړي هغه د اسلام هغې ته د ښځې حقوق نه وایي بلکې هغه خواهشات وي یا د دنیا د کور د کلي د وطن د رسمونو پوره کېدو معاملات وي په دې کې بیا رب العالمین خاوند لا اختیار ورکړی که رسومات خواهشات او د کور او د کلي د وطن عرف او معاملات ولا پوره کوي د خاوند مرضی ده او که نه پوره کوي ولا نو قیامت پر ورځ باندې او په دنیا کې دا ماخوذ نه دی که چېرې ستاسو د بچي په 8000 او په 10000 باندې گزاره کیږي او تاسو د ټول معاملات ژوند تاسو وایئ چې موږ له پوره ساتي که هغه نه پوره کوي نو هغه باندې هغه ګناهګار نه دی خو که چېرې واقعي ستاسو په 10000 په 8000 باندې واقعي گزاره نه کیږي نو په دې صورت کې بیا تاسو مطالبه کولی شئ قرآن کریم فیصله ذکر کړي یو حاکم به ونیسئ جرګه به ونیسئ عدالت په ذریعه باندې خو لیکن د هغه ایجاد نه بغیر ته د کور نه بهر نه شي وتی السلام علیکم شکر الحمدللہ څنګه تاسو کال کې انتظار کو خو لګي خبره ما اهمه غنلې مینس کې بیا وقفه راتله جی نه بالکل جی هم انتظار کو خبرې دې ضروري تاسو کې کولی جی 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 سو کو کم زینا عدنان خبرې کو کو سوات لري اسلام د سوات نه جی اسلام یو خو دا وایي چې دا ریبل تاسو پروګرام ګوري جی چې والدې بیمار دي لاول تاسو خو ته دا وایي چې هغه څنګه دا جی بس وسه مسپتال کې ده جی تکلیف گزارا اصل کې ډاکټر سوای ډاکټران سوای چې تاسو مسله دا کور ودانې مسله سوای ډاکټر ما مردان پېښور او د سوات ټول صحابې کې مو وکړه او هغه دې هیڅ مسله نشته تاسو دواړو کې څه مسله نشته دواړو کې هیڅ مسله نشته یعنی فعل حال د قدرت فیصله دا ده چې فعل حال بچی نشته بالکل جی جی ٹھیک دی جی زه تاسو لا وظیفه در کوم او خدای پاک تاسو جولې د نارینا صالح اولاد نه ډکی فرمای نو ناظری خور استاسو په سوال باندې ما ځکه لګ وضاحت کو
چې زه محسوس کوم د کالز د وجې نه دارنګي زی راځي نو ځکه ما تاسو په سوال باندې لږ وضاحت وکړو خو بهرحال تاسو بیا هم وظیفه کوئ د خپلو حقوقو دپاره د الله پاک نه به حق غواړي او د حقوقو دعاګانې به غواړي او نور ظلم وړه سطح باندې هم ظلمي او غټه سطح باندې هم ظلمي الله پاک د مونږ ما مظلومان جوړي او الله پاک تنه مونږه ظالمان جوړي تاسو وظیفه کوي ربي اني مغلوب فانتصر ربي اني مغلوب فانتصر ربي اني مغلوب فانتصر د آیات مبارک تلاوت پکوي یو سل یوی زلی روزانه یو سل یوی زلی شپې تلاوت کوي دعا کوي چې یا رب العالمین زمونږه کور آباد کی قرآن دونه ساتي خاوند لمه د حقوقو ادايګي توفيق ورکي چې دنیا کې ملامت نه وي په آخرت کې الله پاک دا عذاب نه محفوظ وي. السلام علیکم. وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه روان دي؟ شکر الحمدلله جی سو کوم زینا تاج محمد خبرې کوم نه پشاور نه تاکان نه جی تاج محمد صاحب څنګه تاسو دعاګانې دي کاري صاحب خیر دي تاسو ښه یې الله کرم دا وایې کنه جی سر وغواړم او والده دې دوی څنګه ده جی بس دعاګانو ضرورت ته خدای پاک د ټولو مریضانو سره صحت ورکي بالکل جی ټول د کور کې مدي حاضر دي نه دي زرا غویا بوې ما دعا کوي مونږونو کې خپلم کو الله پاک ولا روح صحت ورکي جی جی او څنګه بچیانې د خې دي بالکل الحمدلله کال ملاو هو دې د حقیقي نه ملاوي کې خو ما مو څه دې او ما څه دا سنا جی مو څه دې لکه یو کسي دې یو لوب شوق کوي یا د کرکټ شوق کوي یا لکه ما څنګه دا سي بادي بادي کس څه شوق خامخا کوي نن لري جی زما خپل ځاني دې لکه کپلو سره دې شوق دې پیزار سره دې شوق ته بوټانو سپلای هر څه سره کوم مطلب دی چې دوه دوه جوړې به مینه ویني اویزان دې هنګرو کې بیا بنور راول ما هغه ټیلر وګڼي لکه لاسي کپڑے دې لکه نمبر پکې نه دی یا دا چې پیزار دې چاغلا ما خو کې نه چولې او درې ځله سره سره جوړا سره پرتې نه بل ما لا سیو دوه سټ نو راول له دا سي یو ځان مې جوړ بوټانو واغشتل نو هغه پور ترانه نو ما ته پور کوي چې دا مدي ها مور چې دې سرات دې تاسو کې دا مو دې نمبر هم نه تیر کله نيستا پراتې دې چې مې دا ترولې مې هر د پدی والي و د مختی سیم نه ما کوم او چې پدی باندې بیا څه کفاره ده که سبا ورکه جی جی دې پدی د مختی سیم نه لګ معلومات کوم بس ٹھیک خبر ہے خبر ہے از تا سرا خبر ہے تر کو نور خوشبین نہ غاڑے بس چنتا کا مالی مانو کے چلی جواب نہ لے رکھے جی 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 من سرا کالر یو بل موجود دے پلائن باندھ سوکتی السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کم زینا پشاور میں شفیع خبر کوم شفیع شکیل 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 جی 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 شکیل بھائی سنگے خیر دے بس شکر دے تاسو ٹھیک ٹھاک زما دا مسئلہ دا چې روزگار مې نشته او ډېر وظیفه به ما ډېر پریشان یم خاص کر څه وظیفه کې دا استغفر یا د شریف یا الحمد یا را مرتبه اول اور اخر درود شریف جی بس دا غزه ډېر زیات پریشان یم جی جی الله پاک به پریشانی ختم کی امتحان بھی او امتحان کے صبر او استقابت نکارا غسل پکار دی انشاءاللہ اللہ پاک بخیر کی او وظیفہ در کوما اگر تاسو ځان سره یاد کړی یا وظیفہ کوی رب العالمین کریم رازق رزاق ذات دی انشاءاللہ ریحان وای چې نری صادر کی منس کیږي او کنه کیږي یو نری صادر وی لوپټه پشان دی او یو بالکل لینی لوپټوی بالکل لکه څنګه تاسو وینه ګوري استعمالوي پنری صادر کې چې سر ویختب کې ښکاری او یا لوپټه دا چې سر ویختب کې ښکاری په دې کې مونږ نه کیږي اکثر زمونږه زنانا ول خو مونږ کمزوري دا حقیقت خبره ده دا په سړو کې هم او په زنانو کې هم او کبیا زنانا کوي نو احتیاط پکې نه کوي بچ کوم لوپټا دا په سر باندې په ما کې ځان ناغ برابر کیو بس مونږ ته ودرېږي یا یو زل نیم نورم سر نه تاو راتاو کی خو لیکن احتیاط ضرور کول پکار دی رب العالمین په حضور کې چې انسان ودرېږي داسې ودرېدل پکار دی چې الله پاک څنګه خوخی انسان چې داسې د ماته ودرېږي نو هغه شان دی ودرېدل پکار دی ولی اودس ولې لازم دی ولې فرض دی د مونږ د پاره اودس وجه دا چې خدای پاک غواړي چې ته ماته ښکلی ودرېږي او د ښکلي والی او د حسن د الله پاک په حضور کې د ودرېدو هغه معیار دی چې کوم مونږ ته شریعت بیان کړي نو لهذا لوپټه کې مونږ جایز نه دی ځکه چې سر ویخته ښکاري
او نو اخی سره مونږ نکیږي امدا شان دغه نری صادر شان دی چې د لوپټې په مثال باندې پاغه کیم نکیږي ها چې کوم غټ صادر دی چې تا ویخته په کې پټ وی ویخته د نوې ښکارا بدن د پکې برابر وی د الله په حضور کې انسان ودرېږي نو غټ صادر کې منجایز دی او چې کپڑے داسې نری وی چې بدن پکې ښکاری اکثر زمونږ زنانا د دې ځای پورې شمیس وغیرہ جوړ کی نور لاسې پاغه دننه پاغه کې ښکاری جامو کې داسې نری جامو کې یا بدن دننه پکې ښکاری نو داسې جامو کې الله په حضور کې او د دل بالکل نامناسب دی دا بالکل د الله په حضور کې یو قسم تا زبدا وایم چې مونږ پورې یو خندا کول دی چې الله پاک ته انسان داسې بے حجاب شان دی ودرېږي داسې کلم ندی کول پکار الله په حضور کې ډیر په جزیب باندې ډیر په عبدیت اظهار کول پکار دی زستا بندې مو چې انسان ماډرن ودرېږي انسان په فیشن کې ودرېږي یو خایست یو فیشن دی خایست ډیر ښه دی خو لیکن فیشن چې کم زمونږ د زنانو دی نو په داسې صورت کې ودرېدل ندی پکار او د مونز د آدابو د الله په حضور کې د ودرېدو د آدابو پوره پوره خیال ساتل پکار دی لکه څنګه زمونږ سړی سرتور سر مونز کې ودرېږي جمع ولاړ وي داسې سرتور سر مونز کې سړو د پاره دا مناسب ندی نو د الله په حضور کې چې څنګه الله پاک فرمایي نبی پاک فرمایلی دي هغه سه حاضری کول پکار دی لکه مثال اسې یو عام مثال ارز کوم یو سکول دی واغې پین شرټ یونیفارم دی پین شرټ او هغه په ساده جامو کې زی عام لباس کې زی نو په گیټ باندې د پی ټی ټیچر را ایثار کی چې ستا ته لباس د یونیفارم کې نه راغله یونیفارم کې نه راغله یا یو سکول دی هغه یونیفارم ساده کپڑے دی ساده جامې دی او په پین شرټ کې لاړ شي نو ډایرکټ ټیچر را ایثاری په سهار سهار کې چې تب سکول د نه کېږي ځکه نه چې ستا په یونیفارم کې نه مونږ ساده لباس یونیفارم دی ته په پین شرټ کې راغله هم دغه شان دی د رب العالمین ته د ودرې دوه د حاضرې هم خپل اصول دی د مونږ په هغه اصول اپناونو کو نو بیا به عمر شان مثال بشي چې غلط یونیفارم کې سکول کې تاسو کې نه پرېږدي نو بیا به د الله په حضور کې په غلط یونیفارم کې په غلط لباس کې په هغه لباس کې چې اسلام جایز کړی نه وي نو الله په حضور کې به غمون څنګه درست شي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ممتاز خبرې کوم کوار نورتاج ممتاز ممتاز سوات نه کوهاتنا جی ممتاز بھائی صاحب مفتی صاحب ما تکا نہ حکال شو تو ما بچی نشتا کرا جی ما دی لجنو کو ول چا تلاش شم ملیاں تلاش شم غی جی تا تو زو کار دے جی سران تلاش شم غی جی د پریس کار دے جی نی نہ پوی گم چلا پاک چی کی شپا چوری ہا جی ٹھیک نہ حکال شو چی بچی منشتا بالکل جی بس اسلم بھائی ہم دو سواد نہ ہم دا خبر او کا ممتاز بھائی اغي سرم خبر کوم عمر خبر د اسلم جواب تاسو واورین ان شاء الله الله پاک برحم فرمای ٹھیک دی جی خجی نو مان سواد نه یاد کو چې زما کور والا اکثر چې ود کیږي یا سترګي پټی کی مار ولا په خیال کې راضی اومدا شان دی پښونه مېریږي بعض اوقات زمونږ توهمات وی وهم وی سوچ وی کچری دا سوچ پخپل انسان ځان لا پخپل باندې بدل کی خټیک دا او پخپل باندې بدل نه کی نو دا سوچ او فکر به همیشه د پار راضی بعض اوقات زمونږ یو خبر په ذهن باندې سوره کړی وي چې دا خبره بس دا سیدا نو چې کومه خبره مونږ په ذهن سوره کړی د عمر صورت او شکل به مونږ لا مخله راضی یو کس ته واغه مثلا ډرایور دی د ګاډي والا نو چې کله ودشي نو خود به خود کله گاڑی چلی کله سورلې راخی جی کله سورلې کوزی نو جسه ورسې کړي ما په خوب کې ویني عمدہ شاندی ذهنی دنیا چې کومه خیالي دنیا چې دا خیالي دنیا کې تا کم تصویر جوړ کو کم سیز تا په ذهن باندې سور کو عمغه به ترازی ان شاء الله العزیز کچره خپل زمغه خورکه کوشش وکي چې دا زدې زل چسترګې پټه کما مار بند راضی مالا یا مثال پیشو دا پیشو زن نزنه یاریگم انشاءالله خپل انسان ځان کې استعداد راولي بعض زونه د دې سلام ختميږي خو بهرحال یو وظیفه در کوم لاین باندې کالر دی اغینه با تاسو وظیفه ځان سره نومان به نوٹ کړئ السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا زه همیرا خبر کوم د کینسنا همیرا خورکه سویل غاړي زه ویل غاړم چې زه سکول کې لګټکړه شم
نو محنت کوا کنا محنت کو کو مند می ذہن کی نکی ذہن کی نکی نی نو لگ لگ بوائے بار بار وائے بیا ذہن کی کی نی نو تاس وظیفہ کی خجی وظیفہ بدر کم دل اللہ او جما مو سر خبر یو کی جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام خورکے سنگ خیر دے ہلو سشی بچے راغلے ہو چیلے بچے تاسو ساتلی دی واغی بیا بچی نور بچی وشول او بیا غٹ شو خاغیم بچی شوی دی خجی تاسو نو کینٹ کے خو دیر آخو گارڈز وغیرہ والاڑی نو بچی سنگا درالل نو چلے په بار نراغلی او بس مونږ اسې پارک د سړي او بس مونږ سره بار نراغې نو هغه وخت کې تاسو څه تفتیش ونه کوشي دا چا د یا څو کور و غیر لا رانه لل ما تاسو د کور نه بار وېس ما غاړه وېس چې له کور څخه به راغې بل ورځ به راغې بل ورځ به راغې بس تر اته نه تاسو جی ا ٹھیک شو جی زه تاسو له جواب در کوم خجی عرب شو فضل قادر د ثوابه نه وای خجی وظیفه ور کوم نو مان ابای کوم پختنه وکا او د کېدو نه وړاندې د 11 بار آیت الکرسی وای سحر کې دوای هر مز د بعد دوای بار بار د آیت الکرسی باندې ځان عادت کې ان شاء الله د کم وس وهم د وسوسه دا کم سوچ باندې د سیس غالب راغله دی الله پاک برحم فرمای دماغ لو د مینه بعد دوباره راسو برکاتو پروگرام کی وزر بیا تاستا ہر کلی او سٹریمش وای دوستانو مون سر چکم سوالاتو کی فضل ربی کم سوالو کو چی زمونگا درے بچی دی او داغی درشتو مسئلہ دا اللہ پاک دا ہر حق چالا چکم درشتے ضرورت مند دی کاغ جی نکے دی کاغ لکان دی کاغ ہر سکھ دی اللہ پاک دے خیستہ خیستہ زینو کے کرونا آباد کی خیستہ خیستہ رشتے دا اللہ پاک ور نصیب کی تا صبح وظیفہ کوئے دا ماخستن مزد آباد 1100 مرتبہ یا علیو یا عظیمو یا علیو یا عظیمو دا وظیفہ با تاسو کوئے انشاءاللہ لزیز تاسو چکمہ مسئلہ دا اللہ پاک بے حلو فرمائی دین علاوہ زمون سرا بل سوال اسلم کڑیو چا تک کالا وشول چی بچی منشتا اور شکیل سوال ممتاز سوال کڑیو چی نحق کالا وشول ما بچی نشتا بعضی زونا زمون معاشرہ کی جوڑ دا سی دی چی چا بچی نکی گی دا تصور ساتی چی یار چا ورا من جادو کڑی وی یا دا کم الگ منگنی نکی گی رشتہ نکی گی یا کمی جنیا رشتہ نکی گی منگ دا تصور جوڑی چی دا بچا بندش کڑی وی چا برا بند جادو کڑی وی دا دے سنا سا حقیقت شتا ہم دے چی بعض اوقات بندش پا جادو باندے یا دا سی زونا راتلے شی سا حالات واقعات کے تغییر و تبدیل ضرور راوستے شی خو لیکن دا دے خبر مطلب ہم دانا دے چی چر تا رشتہ نکی گی جادو وجد وی یا چر تا وعدہ روان بھی واقعی کسی رکاوٹ راشی لیٹوال راشی اغبن دا جادو وجہ بھی یا دا سے ہم چرتا لازم آنا دا چھے ہر یو کس چھتا چا بچی نکی گی یا دا اغبن دا جادو وجہ بھی ممکنات چھتا خو لیکن ہر یو دا سی وی ہمنا تاسو بدا سو کہ چھے یا وظیفہ در حکومت تاسو 700 مرتبہ یا وارسو یا وارسو یا وارسو دا تاسو وظیفہ کوئے انشاءاللہ العزیز اللہ پاک با رحم فرمائی و دعا بمو کچھ رب العالمین دا طولو بی اولادو تا صالحہ اولاد ور نصیب فرمائی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینہ جی سوات من عباس مور خبر کم جی دا عباس مور سو لغاڑے دا خبر
زما لور دا خپل کړی جی جی تو دا وی کور لک ډیر مشکلات دی بګی کنه نا خامن نو درې کال پس راغلی دی او خو هغه دې بدل را سره راغلی خامن دې دا لم صحیح کور حالات ما نو درور دا غیب سره وخت بس وی جنگونی سم خبر جاړي وسه جی جی نو ما یې تاسو دا غیب پر سره وکړي ٹھیک دا بل سوال غواړي جی او جی بردا تاسو ما تاسو را خبر کول دي تاسو یې دا رشتہ ختمونه واره به جنت ته نه ځو درغه کنا جی کوم چې خو رشتہ ختمي نو مو خو لکه خپل کوشش کوم چې کورنۍ نه غوښته رشتہ راته چې لکه موږ سره کوشش کوو بار بار لکه د تعلقات جوړولو بیا جی ټول خپل رشتہ داران هم دي دغه دي خو هغه لکه دا چې دغه نن ساتي تعلق کنه موږ سره جی موږ ډیر کوشش کوو دغه کې چې موږ په دې ګناه کې خو موږ سره دغه کې ګناه کړی موږ خپل کوشش کوو هغه سره جی نو ما چې تاسو ماته په دې مسله لږ دغه وکړي جی او بل میرا خبر تاسو ته مو بي تاسو مې کومه په هغه څنګه دی دا هغه د طبیعت څنګه دی جی بس دعاګانې ورته کوي خدای پاک دې ټول له صحت ورکي الله دې ول صحت ورکي الله دې څه تر ورکي امين امين سم ټیک دا تاسو سره خبره ترې کوم خجی نو د رشتي په حواله باندې فضل قادر صاحب تاسو وظیفه ملاو شو او د دین علاوه زموږ سره اسلم او د ممتاز بی کوم وظیفه د بچو د پاره وخت واغی ته د یا وارثو وظیفه ملاو شو او کچره زموږ د مرشد پاک رحمت الله علیه کوم یو عمل پاتې شوی چې درې ګوډه به صورت اخلاص باندې کول الله وحد صورت باندې درې ګوډه به راوخلی هغه بدم کې وزل به پوا یو هر ځل تبه بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد تر اخره پورې به سورت اخلاص وزل وای په دغه درې ګوډو باندې به دم کې چوف پکې دا ګوډه به زنانه خوري خوراک طریقې دا ده چې زنانه چې کله د بیماری نه اولام بی د دینه به یو ګوډه راوخلی او اوو ورځ به دا ګوډه اخري که و ټوکړې کیم ټیک دا او که و چکونه ته لګی هم ټیک ته خو د یو ګوډه به اوو ورځ اخري او په او د باقی دوه ګړبه پرتی وی اغه نه با چې کله الله پاک امید پیدا کو ټیک تک پیدا نشو دوباره زنانو بیماری راشي نو بیا د بیماری د لامبل نه بعد به دویمه ګړه راوخلی هغه به و ورځی خوري او کچره بیا امید پیدا نشو په دریمه میاشت باندې به بیماری نه بعد لامبل نه بعد به هغه دریم نمبر ګړه راوخلی او به خوري و ورځی ان شاء الله العزیز رب العالمین ډیرو خیر خلق الله په دې وظیفه سره خیر ورکړي دی تر دې پورې چې زموږ په کتونکو کې داسې مشته چې دا وظیفه چا کړې ده زما پرسنل نمبر واتس اپ باندې دغه ماشومانو تصویرانه مرا لیږلي چې دا چا 12 کال بچی نو چا 18 سال نو چا 22 سال نو چا دا 11 سال نو چا 8 سال نو داسې ډیرو خلکو د انګلینڈ پورې تر دوبۍ پورې مختلف علاقو چې علاج له خلک تلیو بار ممالک ته خو لیکن الله پاک غویل په دغه ګوړې په ذریعہ باندې الله پاک صالح اولاد ولا ورکړو نو د دې د وجنه دا وظیفه هم تاسو کولای شئ السلام علیکم خجی کلوزینګ طرف ته راشو خجی پروډوسر صاحب وای چې کلوزینګ طرف ته راشي نو دا وظیفه د بچواله متاسو درکړل پاده شو تاج محمد صاحب معذرت غواړو تاسو خيسته خيسته کپڑے چول خه خبره دا خو تفصيلي جواب به سبا درکوم او شکیل بای د روزګار په حواله سره خبره وکړه او همیره خور د کینټ نه وای چې د تعلیم د پراغي وظیفه مون سبا ورکو او دارنګ چې کوم بل مسله مور بیان کاغي جواب ورکو لا او دا بس مور تاسو رو ان شاء الله له سبا خبره تر کو سره 15 سوالونه پاد شول د وخت کمی په بنیاد باندې ان شاء الله ویته سبا جوابات ورکو هغه وخت پورې په دې دعا باندې تاسو نه غواړو جات چې رب العالمین زموږ تاسو ټول نیمګړي پوره کی واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین